سلامونه ګرانو کتونکو دیدار یوسف زیم د امازون بزنس د سلسلې کما فری کورس سلسله چې ما شروع کړې ده سټپ بای سټپ د هغه د پنځم ویډیو ده او دا ویډیو نه نه ویډیو ډیره زیاته مهمه ده بلکې زه به ټول ملګرو له دا مشوره ورکوم څوک چې په امازون بزنس شروع کول غواړي او بیا خپل پروډکټ چې دی د علی بابا نه راغوښتل غواړي یا د غونه شپ کول غواړي نو دا ویډیو دې ضرور وګوري ځکه چې په دې کې داسې خبرې دي چې د هغو ډېرې پیسې بچت کولی شي بلکې د هغو د پیسو ضمانت اخیستی شي او که دا خبرې هغو فالو نه کې نه کېدای شي هغه پیسې ټولې ډوبې شي یا څه ډوبې شي یا کاروبار هغه شانتې روان نه شي څنګه چې هغه روانول غواړي په دې نننۍ ویډیو کې به زه خبرې کوم تاسو ته به لایو ډیمو بهوي په دې باندې چې سپلایر به موږ څنګه ګورو په اولنۍ ویډیوګانو کې موږ دا خبره وکړه را روان یو تر دې را ورسېدو چې موږ به خپل پروډکټ څنګه ګورو کله چې موږ خپل پروډکټ وګورو نو بیا به د هغې کمپیټیټرز موږ ګورو دا کمپیټیټر کې به دا ګورو د هغو لسټنګ به ګورو د هغو ریویوز به ګورو د هغې نه به موږ پوینټس راخلو موږ به ځان په هغې پروډکټ پوه کوو چې آیا په دې کې نور څه سپیسیفیکیشن کېدای شي یا کومو خلکو چې ریویوز ایک یا دو سټار ورکړي دي نه دا یې ولې ورکړي دي په دې کې څه کمی دی موږ یې کمو ښه کولی شو که نه شو یا که ښه کوو نو څومره پیسې پې لګي بیا دا ټول حساب کتاب به تاسو ځان له برابر کوئ خپل پوینټس به ولیکئ بیا به تاسو سپلایر ګورئ کله چې تاسو سپلایر یو څو وکتل د یو پروډکټ دپاره خامخا څلور پنځه سپلایر چې دي هغه په کار دي او سپلایر کوم دغه دي د هغو لکه څه سپیسیفیکیشنز په کار دي هغه ما په مخکې ویډیو کې ویلي دي نو هغه سپلایر چې کله تاسو وګورئ د هغې نه پس به د هغو سره تاسو رابطه څنګه کوئ نو اولنۍ خبره ده چې تاسو به هغو ته یو ایمیل لیکئ هغه ایمیل به تاسو سره په ډیمو کې ډسکس کمه او بیا به تاسو ته په ډسکرپشن کې هم درکم کله چې تاسو دغه ایمیل ولیکئ خو د دې سره سره لکه یو بله خبره کومه او دا ډیره پرسنل خبره ده زما ذاتي هغه دا ده چې لکه دیو ته به تاسو چرته هم دا ځان نه شو کوئ چې دا زه اول ځل دا بزنس سټارټ کوم یا زه نوی یم دا به ته چرته هم نه وایې که نه ستاسو سره بیا د هغو ډیلینګ مختلف وي که تاسو له هېڅ هم نه درځي اول بزنس شروع کوئ خو دا به په هغو نه ظاهروئ او بل به ټول ټیکنیکل ټرمز به استعمالوئ کله چې تاسو د هغو سره لکه بیا به ستاسو سره رابطه کوئ د ایمیل نه پس نو په ایمیل کې ورته لیکل کوئ په واټسپ باندې هم رابطه کوئ په سکایپ باندې هم کوئ د دې نه علاوه علی بابا خپل میسنجر ته په هغې باندې هم کوئ خو تاسو به چرته هم دا نه ظاهروئ چې یاره زه نه وایم او زه نه یم پوه همیشه به ټیکنیکل ورډز استعمالوئ او په دې خبره به دا وته هم ویلی شئ چې یاره زما بل برینډ هم شته که نوی هم نو په دې طریقه چې لکه هغه تاسو دا اولنۍ دغه چې دی مس یوز نه کړي یا تاسو مس ګایډ نه کړي بله د هغې نه مهمه خبره دا د ټولو مهمه چې لکه تاسو به نیګوشیشن کوئ نیګوسیشن به داسې کوئ چې لکه دا نه ده چې هغو تاته فرض کړئ د پروډکټ پنځه ډالره وو یا سلو نیم ډالره وو یا تاسو وایئ چې نه ده د قرآن ټکی دی نه ټول همیشه د پنځو نه شروع کړي دریو پورې هم ځي څلورو پورې هم ځي او کوشش به دا کوئ چې لکه داسې پروډکټ ګورئ لکه اوس تاسو کمپیټیټر دی په شل ډالره یو پروډکټ خرڅئ او تاسو پوهیږئ چې یاره دا په یو ډالر یو ځای کې یو سپلایر ورکوي نو تاسو به دې ته هم ګورئ چې یاره دا موږ له ولې په یو ډالر راکوي دې کې څه مسله ده نو بیا به د هغې نور انویسټیګیشن کوئ چې آیا دا شی فراډ خو نه ده یا د دې کوالټي خرابه خو نه ده تاسو به همیشه دې ته ګورئ چې تاسو په اونلي پروډکټ کې کم از کم ما چې څنګه په دې نورو ویډیو کې وایئ چې فایو ډالر لکه اوس تاسو کوئ شل ډالره لګي او په پنځه ډالر په شل ډالر تاسو یو پروډکټ خرڅوئ او په پنځه ډالره تاسو ته میلاویږي او پنځه پې بیا یا شپږ اته پې بیا د دغه والا لګي امازون والا د اخلي او تاته پنځه ډالر په آخره کې پاتې کیږي نو دا پوره ده اوس کو هلته ته په پنځه شپږ اخلي نو دې ته به ته ګورې چې دا کوالټي ښه اوس کو تاته په یو یا دوه درکې نو بیا په هغه کې ته په شک کې چې یاره دا څه کېدای شي نو یو خو به همیشه نیګوسیشن کوئ د هغو سره خبره به روانه هغو چرته هم تا نه ډسکریج کوي ځکه چې د هغو دا کاري خو هغه کوشش به دا کوو چې څومره ښکته پورې تلی شي لکه دومره به یې هم نه مجبوروي چا دنه وتښتي خو کوشش به دا کوو چې څومره ښکته پورې غتلی شي نو دا څو خبرې به یاد ساتئ کله چې تاسو هغو ته ایمیل ولیکئ بیا به سپیسیفیکیشن ورسره کوئ بیا به تاسو نورې خبرې به روانې دا خبرې ښه بیا به په دې ډیمو کې زه تاسو ته یم چې لکه دغه ایمیل به څنګه لیکئ بیا به د هغې نه پس چې دی د هغو سره تاسو پروډکشن خبره کوئ یاره چې پروډکشن ټایم به څومره بیا به د انسپکشن ترډ پارټي انسپکشن به پکې کوئ تاسو دا خبره پکې لازمی ده د دې نه علاوه بیا چې د شپینګ خبره به ورسره کوئ او دا ټولې خبرې چې دا تاسو ته په ډیمو کې خیمه په آخره کې بیا به سره تاسو کانټرکټ ساین کوئ نو څنګه به کوئ او د دې سره سره لکه
تاسو چې دا پیمنٹ کوونه دا پیمنٹ طریقې کار یا دا پیمنٹ دا ټول نه خه آپشن کم دی چې پاګه تاسو پیسې نه ډوبېږي نو دا ټول طریقې کار چې تاسو په دې ویډیو په دې ډیمو کې خیمه راځي چې دا وګورو همل ګرو پرون ما خبره کړې و دلته د جنگل سکاوټ په اړه کې عمر ګری ته پوښتنه کړو نو ما چې پوهه کوم جنگل سکاوټ اصل کې ما څنګه تاسو ته وایي چې دا سرچینګ ټول دی تاسو دا کته شه دا ډېر ټول دی خصوصا کله چې موږ خپل پروډکټ سرچ کوو د لپاره دا په دې پیکیجز کې راځي لکه دا یو د بیسک 29 پر منت دا بر 49 بل 84 نو دا تاسو د شپږو کسانو لپاره دا اخیستی شئ په یو وخت باندې دا تاسو کتی شئ پروفیشنل ایډیشن دی دا نور یو یو دپاره نو لکه په دې کې فایده دغه ده په نوم چې کوم ما تفصیلي خبره وکړه کوم ملګرو چې ویډیو نه کتلی هغه دې وګوري او که تاسو په دوه درې کسان هم اخیستی شئ یو میاشت لپاره او کنه یوازې څوک افورډ کولی شي کنه یو انسټیټیوشن چېرته هلته یې هلته هم تاسو کتی شئ نو بهرحال د دې یو دپاره به تاسو دی وایي چې بای ناو دلته یا کار یو چې اخلی خا دلته پکې دوه خبرې دي مهمه خبره دا ده چې لکه دلته دی وایي چې دا رسک فری 7 days ود اور منی بیک ګارنټي کنه نو که تاسو پے منتھلی منتھلی کوئی نو هم کولای شئ بیا لک پیسے زیاتی گی او پے ایئرلی خدا تاسو دام کولای شئ چې کله تاسو خپل سرچ کا فرض کا په وو روزو کې دن نش پګرو روزو کې کولای شئ نو په دغه ایمیل کې چې کم راغله نو هغه کې بیا تاسو ورته دا واپس کوي او تاسو به هیڅ پیسې نه لګین دا پکې غټه خبره ده خدا خو د پروډکټ سرچ په حواله پرون مون خبرې وکړې اوس یو وړغونتي خبره پرون په ویډیو کې رانه پاتې وغه تاسو ته سره شریکوم چې کله لکه دلته مونږ فرض کې اوس مونږ پروډکټ خپل ګورو ټوستر دی لکه دا ټوستر دلته خلک چې استعمالوي نو دا ټوستر چې دی دا په دې کې بیا مختلف قسمونه مونږ ګورو نو کله چې مونږ بیا دا جنگل سکاوټ لورکو او په دې کې دی مونږ ته دا هر سره خی دا منتھلی سیلز او دا کنه په دې پرون ما تفصیلی خبره کړې ده نو دې ګوټ کې دا خبره پرون یې ورو دې ته به تاسو ګورئ چې دا کیټګری چې دا په های ډیمانډ کې دا کنه دا نو های ډیمانډ ته به ګورئ که های کمپټیشن نو خیر ده خو کو ډیمانډ لوی نو بیا به تاسو پای کې پروډکټ سرس نه کوئ کنه دا خبره ډیره ضروری ده لکه های ډیمانډ نو های کمپټیشن خو بخا مخای نو په دې باندې به بیا تاسو لکه خپل ډیر زیات غور کوئ چې لکه های ڈیمانڈ والا دغه ته ورشي کیټګری ته ورشي بیا به تاسو په دې کې خپل ګوره لکه اوس دا 2 سلایس والا یا 4 سلایس والا نه 2 کم چې تاسو نه په کارا به تو باسه ول نه لس به وګوره هغه شانته او بیا چې کله تاسو د نت ل ورشي نو په نت کې بیا تاسو خپل دغه کولای شئ لکه پرون ما تاسو خبر کړو نت ل تاسو ورشي او تاسو د مختلف کمپټیټرز دغه وګورئ دا قیمتونه وګورئ نو دلته به تاسو بیا خپل قیمت ورکوئ پرون ما په دې تفصیلی خبر کړی دا ویډیو وګورئ نو تاسو بیا دا سوچ کوئ چې دا پروډکټ چې موږ په څو پیسو واخلو چې موږ ته دومره منافع وکړي آر او آی چې ده د 100 نه زیات دي کنه اوس جیکو 34 دی نو دا ته کو په 10 بیسک دغه ملاویږي نو دا اوس تقریبا تا چې ده 78% نو په کار چې ده 10 نه کم واخلي کم ملګرو کو ویډیو نه کتلی دی وګوره کې ما تفصیلی خبره کړې ده خو دا پرون ویډیو نه خبره پاتې وه نو اوس لکه موږ راځو چې موږ به د دغه سره د کم سپلائر چې دا سره مونږ څنګه رابطه کوو نو سپلائر کوم مونږ بیا ګورو ما یو تن تاسو ته دا وایي چې لکه اوس دا فرض کې علی بابا کې مونږ خپل اکاونټ کولاو کو کله چې مونږ خپل اکاونټ کولاو کو نو مونږ ته بدا انټرفیس راشي کله چې دا راشي نو دا بیا تاسو کته چې دلته خپل پروډکټ سرچ کوی او خو دې دوه درو خبرو ته بګورې څنګه ما پرونوم خبره کړو نو بیا د ملګرو ته پاره لګونتي په منډه کې وکم چې یو خو چې دا سپلائر ویریفاید سپلائر بل دا مینوفیکچرر په دې کې دوه قسمه یو مینوفیکچرینګ یو ټریډینګ نو ټریډینګ والا دای چې لکه هغه تاسو ته بیا ډیر کنسیشن نه کوي او تاسو ته سیزونه په وخت ملاویږي خو بیا دای چې دغه دا زر ملاویږي خو په هغه تاسو سره کنسیشن نه کوي ریټ سره نه کوي او بل دا چې لکه تاسو کله انسپکټر هایر کوئ انسپکټر به خامخا هایر کوئ چې تاسو پروډکټ وګورئ دغه انسپکشن وکړي نو اکثر ټریډینګ والا چې نو هغه بیا وایي چې یاره مونږ دا دغه نه کوو ځکه چې هغه د بل چانه هغه سي تیاری ورسره مینوفیکچرر چې کمی نو کوشش کوئ چې مینوفیکچرر یې مینوفیکچرر کې دا فائدې چې تاسو له خپل جوړه تاسو له کسټم کوالټي کې تاسو په کاری لکه پرایویټ لیبل نو هغه بیا تاسو له کولای شي څنګه چې ما خبره پرون هم او دا دوه درې خبرې وګورئ چې لکه ایکسپیرینس ویریفاید او بل ټریډ اشورنس هغه نه خبر سره لکه کدی ته اوس مونږ لاړ شو دې کم نه ده دې نه مونږ کلیک کو نو دا تاسو کته شي دا ټریډ اشورنس نه خبر کچ په دې بو سره بیا تاسو دا سره ډیلینګ کوئ نو دا دوه درې خبرې بل بدا ګورئ چې لکه دا کم نه چي دا
وس زه چې کم سیز اخلم نه چې کم مارکیټ لا اخلم چې هغه مارکیټ ته دی سپلای کوي او چاته سپلای کوي کنه نو په دې به تاسو ځان دغه ته بیا ګورئ لکه اوس دا مغز والدین د مټیریل دا ټول تاسو دغه بیا کته شي تفصیل کته شي دې سره سره که موږ ښکته راشو نو دا دا غو پروډکټ سپیسیفیکیشن دی دا دا غو بیا ټیم دی دا غو خپل پوره مین خبره ما دا کوله ټیک شو کوآپریشن برانډ وس دی سپلای چاته کوي نو دی سپلای ګوره دلته په نارت امریکا کاسټکو ته کوي والمارټ ته کوي ایڈیډاس ته کوي ټیمارټن ته ټارګټ کول دا ډېر غټ غټ دغه دي دا څه چې نوم دی چین سټورونه دي که نه نو چې دوی ته دی کله سپلای کوي نو پوه شه چې دوی ډېر های کوالټي والا ځکه چې دوی په خپل برانډ باندې سمجھوتا نه کوي نو دا به تاسو ګورئ چې لکه کم مارکیټ ته دوی سپلای کوي او په څومره مقدار کې کوي دوه خبرې شوې بیا کله چې تاسو دغه ته راشئ دا خپل اکاونټ کولاو کوي نو کله چې اکاونټ تاسو کولاو کوي نو بیا به په هغې کې لکه داس انټرفیس چې کله راشي نو په دې کې بیا تاسو کتی شئ چې لکه دا بیا ستاسو خپل پروفایل شو دلته بیا تاسو د هغو سره په دې میسیج هم رابطې کولی شئ دا د هغو میسیج کله چې لکه تاسو د چا سره بیا خبره کوئ نه اولنۍ رابطه چې دا کانټیکټ ګوره کسټم سپلایر که نه په دې باندې به تاسو اولنۍ ایمیل کوئ نو هغه به تاسو ته بیا جواب درکوي په هغې باندې او واتساپ باندې هم دوی ډېر اکثر رابطې کوي په دې میسیج کولی شئ په واتساپ کولی شئ بیا دلته به آرډر تاسو ورکوئ خا خو د آرډر نه مخکې لکه تاسو چې کله خپل پروډکټ وګورئ سپیسیفیکیشن د هغې نه مخکې تاسو یو څو خبرو باندې په حکومه چې لکه تاسو به ته په ایمیل کې سلی کوي که نه نو دلته که موږ دا وګورو دا د کولاوم ستاسو دپاره ښه دلته که موږ دا وګورو نو دا به تاسو ایمیل کوئ دا ما یو ملګري له جوړ کړی نو دا به تاسو په ایمیل کې به څه څه لیکئ پروډکټ سپیسیفیکیشن به ولیکئ د دې نه مخکې خبره کوم چې لکه تاسو چې کله پروډکټ وګورئ هلته به پروډکټ کمپیوټر به تاسو وګورئ کله چې تاسو کمپیوټر وګورئ د هغو سپیسیفیکیشن به وګورئ د هغو لسټنګ به وګورئ ټول چې هغو څه لیکلي په دې پروډکټ کې څه پکار دي موږ پکې څه چینجز کولی شو که فرض کړئ پرایویټ لیبل خپل کوو که هول سیل کوو نو هم پکار ده چې تاسو د هغه سپیسیفیکیشن ځان خبر کړئ په هغې باندې ټول تفصیلي ویډیوز وګورئ د هغو هغه برانډز وګورئ د هغه چې دي د هغو لسټنګ وګورئ او ځان پوه کړئ چې بیا به د هغو ریویوز وګورئ چې که نیګیټیو ریویو پې تلي خلکو نو کم شی پکې موږ ښه کولی شو که نه څومره دغه پکې دی ځای پکې دی چې موږ دا کوالټي نوره ښه کړو قیمت کم ځای پورې وړی شو دا ټول دغه چې دی ریسرچ یې تاسو به خپل کوئ دا ټول کله چې تاسو ریسرچ وکړئ ستاسو سره به سوالونه راشي هغه سوالونه به تاسو ځان سره نوټ کړئ لکه مثلا ما دلته د مک دپاره د ملګري دغه جوړ کړی و هغه ایمیل نو هغه لکه بیا په مک کافي مک چې کوم دی په هغې کې موږ څه ګورو تاسو به داسې وایئ چې زمانو پلانه ده د اونر اف د نیولی کریټډ کو برانډ نوم خپل دی یا بیا تاسو ته وښیم چې برانډ څنګه نوم کېښودل پکار دی او د هغې څه طریقه ده که نه نو زه لکه په کسټمایز پلان کې کوالټي د خپل لکه ټوسټر دی هغې له دا ما کتل یا هر څه شی چې دی ستاسو په پیج باندې ما ته دا میلاو شو آی هیو سم کوېسچن ویچ ور ناټ انکلوډډ ان یور سپیسیفیکیشن نو ښه کوېسچن به بیا څه کوئ نو تاسو به اول خو دا کوئ چې وټ ویل بی د کسټمایز پرایس آف پرو کوالټي که فرض کړه موږ د دې کوالټي ښه کوو تاسو خپل دغه وکتل دا کم کمپیوټیټر چې دی هغه تاسو وکتل او تاسو دا وایئ چې یاره د دې نه موږ کوالټي یا څه چینجز پکې کوو نو تاسو لکه پرو کوالټي او آرډر چې دی بل خبره دا هم زه کوم چې آرډر کم از کم چې تاسو کوئ نو هزار پیسز کوئ د هغې وجه دا ده چې هزار پیسز نه کم وي نو بیا به لکه تاسو ته دونه فایده نه کوي په شروع کې نو داسې څیز غوره کوئ پرون چې ما خبره کړې وه چې یاره قیمت کمی او تاسو ته $15 نه کم نه 50 نه زیات نه نو چې تاسو ته فایده هم کوي او خلک ترنه اخلي هم ښه نو دا به که تاسو 1500 کوئ هم ستاسو خوښه ده نو دا به ته هم ویلی شئ لکه داسې قرآن ټکی نه دی چې تاسو 1000 پیسز خامخا 500 ورته وایه 1000 ورته وایه بیا چې څومره زیاتېږي نو دوی پکې دومره کنسیشن هم کوي نو یو خو به دا کوو ستاسو په ذهن کې دا پرو کوالټي لکه پرو کوالټي داسې چې یاره زه دا دغه حکومه سنور ته چینجز پکې کومه نو چې هغه دیو کولی شي که نشي کولی یو خبره دا شوه دویم کې به دا ورته تاسو وایئ چې تاسو به کریډیټ کارډ پیمنټ اکسپټ کوئ ترو علی بابا ټریډ اشورنس دا ډېر زیات ضروري دی چرته به هم دغه کمپنۍ والا ته دغه ډایرکټ نه لګې دغه بینک اکاونټ ته
سمره چې تاسو ترانزیکشن کی هغه علی بابا ٹریڈ اشورنس په ترو کی علی بابا ٹریڈ اشورنس هغه نه منی تاسو سره بیا ډیره کم نیومی او تاسو ور سره بیا د هغه سره ډیلینګ مکوئ خو البته زه وایم چې تقریبا هلته چې تاسو سرچ کړی ویریفایډ نو هغه به 100% بیا منی خو ما چې په دې خبره هم تاسو پوه کړم ځکه چې ٹریڈ علی بابا بیا د دې خبرې ګارنټي اخلي دریم کسی هغه پیسې هله ورکوي چې سامان شفټ شي نو هغه لکه یو ګارنټري په منځ کې او دا ډېر غټ مارکیټ ته لکه څنګه چې امازون دی نو دوکې موقع پکې نشته اینڈ وٹ ٹرم اینڈ وٹ ٹرم ٹرم مطلب دا ده چې لکه د دې دا چې تاسو وایئ لکه 30% نه به زیات تاسو پیمنٹ مخکې نه کوئ ایڈوانس پیمنٹ به نه کوئ 30% لکه اوس فرض کړه تاسو $1000 پے کوئ نو تاسو به د $300-$300 نه زیات نه پے کوئ نو دا لکه په دې ٹرم کنډیشن باندې به دا اوسر دا سو دا به ته کېدی کوشچن مخې ته بیا هاو مچ از د ویټ اینڈ ڈائمینشن آف ون پیس تاسو بلته کمپیټیټر کتلی اکثر ډیر درانه یا سپکین با کمپیټیټر کته تاسو وګورئ دا وزن به تاسو معلوم شوی ډائمینشن به معلوم شوی لکه د اوږد څومره دی دنګ څومره دی پلن څومره دی دغه ډائمینشن شو نو دا به تاسو وګورئ د هغې سره بیا کمپیر کوئ چې دغه دی که نه دی ښه بیا لکه په یو کارټن کې هم پیسز پر کارټن شفټډ په یو کارټن کې به تاسو موږ ته څومره پیسز را لګي دا ډېر زیات ضروري دی ځکه چې کله تاسو به تاسو ته مخکې وایم کله چې تاسو لسټنګ کوئ امازان باندې نو هلته دا بیا د دې ضرورت یو دا بالکل هلته ورکول غواړي ویټ اینڈ ډایمینشن آف د کارټن په یو کارټن کې به څو پیسز یا د هغې ډایمینشن او ویټ به د کارټن سو یو خو دا پیس خپل ویټ ډایمینشن شو بل دا کارټن شو وټ وډ بی ایبل ټو پرنټ د کسٹم لوګو تھرو لیزر ٹیک ہاں کہ تاسو اوس فرض کا ہول سیل نہ کہو یا تاسو وای چې ارمنګ په خپل کسٹم لوگو لگاو یا برانڈ خپل لگا کو کنا دا پرائیویٹ لیبل چوتو وای نو هغه به تاسو وای چې را دا به تاسو په لیزر ټیکنیک د ټون لخه ټیکنیکی چې په هغه باندې به تاسو کوی او کنه کوی مونږ لا نو د دې به ته اول خبره کوی ځکه چې نه چې تاسو خبره ټولو کې په اخر کې بیا وای چې ارمنګ خو کسٹم لوگو نه جوړو نو بیا به اساس تاسو وخت ځای کیږي ها اوس دا لکه ما د مک د پاره کافی مک د پاره ملګری له جوړ کړو دا هغه سپیسیفیکیشن راغلی تاسو د خپل پروډکټ د پاره هغه سپیسیفیکیشن بیا ته پوښتنه کولای شي لکه ډز د لټ هیو سپ لکه اوس مختلف لټس ما وکتل د کپونو د مکس کافی مکس کوم نو په هغه کې د سپ یا د سکو د پاره جدا زی او د سترا د پاره جدا زی او کوم چې پکې سترګ دی نو ما وی چې لکه دغه پکې شته که نشته بیا لکه دا کوشچن به تاسو د کمپیټیټر دغه نه راوباسي ڈو یو یوز سلیکا گیسکٹ و دلتا چکم دے سر سر یو گیسکٹ لگے دلے پاگے کے او آغا نرے غنتے دا غی در بڑی نو سوک سلیکا استعمال نو پا دے و بیا لکا من ریسر چکو چے سلیکا در بڑ نخد نو دا غا گیسکٹ چے دا غا تاسو استعمال ہوئی که در بڑ استعمال ہوئی لکا دا تاسو تا سپیسیفیکیشن خیم چے تاسو خپل پرادک کے دیر زیاد سپیسیفیکیشن با دا غون غواڑی چے لکا پا ہر طریقہ بانے تاسو زان مطمئن کئی How long the coffee would remain piping hot and icy cold? Ha, competitor chuago chabe 12 ghante pake garami chabe 24 ghante chabe 5 ghante aw yakh sumre dano da batasu la kada khpal product pe hisab bande kada specification ni was la ka da har yo chi no pare kada tasu specification bya da kawala she kha bya da rang chu is powder coating durable was la ka mat bya ta to pusu ko chira da powder coating chi kam de tasu chikada durable de la kada khubati zina it would not peel off لکه را نړیږي به نه فیډ یا دغه کیږي به نه رنگ به نه پرېږدي یا چپټ یا داسې را ولاړیږي به نه از ډش واشر سیف لکه په ډش واشر کې موږ درې شو دا د خلکو هغه کوشچن وي کوم چې لکه په مختلف دغه کې په هغه ویو ریویو چې تاسو ګورئ نو په هغې کې بیا تاسو دا کوشچن راایستی شئ چې او دغه پروډکټ چې زه اخلم د هغې دپاره لکه ماله څه څه پکار دي کوم تپوسونه چې اول نه هغه 100% تاسو کنفرم کوي بل سوال چې آر یو اویر آف اینی پیټرن دا ډېر زیات ضروري سوال دی د دې سوال نه بغیر لکه ستاسو دغه بالکل به نه کوئ د هغې وجه دا ده چې ځینې سیزونه داسې پیټرن لکه آی پی ورته وایي انټلیکچوئل پراپرټی ځینې سیزونه داسې پرون ما خبره کړې وه ابل ویډیو کې چې لکه پیټرن داسې شی دی که فرض کړه پیټرن پرې د چای او چا پکې څه سپیسیفیکیشن کړی لکه اوس ټوسټر تاسو اخلی په ټوسټر کې هغه څه خپل سپیسیفیکیشن کړی او هغه د هغه ذاتي حق یې لکه آی پی انټلیکچوئل پراپرټی ده دغه نو د هغه سره د هغه سرټیفیکیټ او کله چې تاسو دغه سیز مارکیټ ته راوړئ نو دا به تاسو بین کیږي بلکې الټا تاسو باندې کیس کولی شي نو دا به تاسو کوئ چې یاره دا سیز زه اخلم نو تاسو ته پته شته چې دا د چا په نوم خو نه ده چا انټلیکچوئل پراپرټی خو نه ده په دې کې څه سپیسیفیکیشن خو نه دي شوي لکه فرض کړه هغه شوي نو بیا به تاسو وایئ چې دې سرټیفیکیټ تاسو لرئ چې آیا لکه ما څوک سونه کې
نو یا سرٹیفیکیشن ایشوز وذ دس پروڈکټ سنور څه خو تر نشته که پیټرن نه نو سرٹیفیکیشن ایشو خو نشته چې لکه څوک سرٹیفیکیټ تاسو ایشو کولای شئ ماته کنه شئ کول نو هغه به پیدان پوه کوي وډ یو مایند اف آی هایر ان انسپکټر اوس دا ډیره امپورټنټ خبره ده څنګه چې ما وختي هم وکړه تاسو به همیشه د پاره که ډیره ښه کمپنی ومي خو تاسو به خپل پرایویټ انسپکټرز هایر کوئ پرایویټ انسپکټر چې دی په علی بابا باندې په دغه دغه ته چې تاسو ورشئ په یو ځای کې تاسو ته به اوسو خیمه نو په هغې کې هغه انسپکټر وي نو هغه چې دی تاسو لکه دا تھرډ پارټي انسپکټر وي نو که دی دا نه هایر کړ دې مطلب دا ده چې دا مینوفیکچرر کمپنی نه ده دا ټریډنګ ده او کېدای شي دې داسې دونه اخیستي اوس یې نه جوړی ستاسو د مخې او بل ده یا نور څه مسله پکې نو د دوی سره به چرته هم دغه نه کوئ دا ډیلینګ نه کوئ بیا ښه انسپکټر چې تاسو هایر کوئ پرایویټ نو هغه به تاسو نه سل یو نیم سل ډالره $125 دی یو ځای کې بل چې تارو سپیسیفیکیشن د انسپیکشن دی نو د هغې زما خلی یو سل اتیا ډالره دي نو دا پرایویټ دا به تاسو کوئ چې یاره موږ به هایر کوو خو بیا هغه وروسته وایي چې یاره نه شئ کولی نو لکه دغه بیا ډیل مه کوئ ښه وډ یو بی اګرینګ ټو پټ پرنټډ بار کوډس آن ایچ آیټم اینڈ امازون لیبل آن ایچ کارٹن ښه دا به ته هم وایي چې یاره موږ خپل فرض کا دغه جوړو دا برینډ یو برینډ نه بغیر هم بارکوډ به پکاري خو د برینډ نه خو جدا خصه ده خو کم پرنټډ بارکوډ چې موږ له دغه راکې دا ایشو شي موږ چې کله لسټنګ وکړو په دې به تاسو پوه کړم نو هغه به تاسو لګوئ که نه لګوئ دا به ته اول خبره کوي او امازان لیبل چې په کارټنو لګي نو امازان لیبل چې دی بیا به تاسو موږ له لګوئ که نه لګوئ په دې به ځان پوه کوئ ڈز کسٹمرز پر کلو کسٹمرز بہ خا وس دس تاسو ته وای چې فرض کې موږ په لوګ ور سکو نو په دې کې به دا کسٹمایز باکس چې تاسو جوړوي لکه اوس دغه خپل باکس جوړوي ځینې خلک جوړوي ځینې نه جوړوي خلک په خپل د برانډ نوم ولیکي یا رنگ ولا بدل کی کنه دغه ته کسٹمایز باکس وای نو دا په دا قیمت چې دنه په دې کې کسٹمایز باکس انکلوډ دی کنه دی کنه انکلوډ نه به تاسو ته انکلوډ یا تاسو بیا نه انکلوډ کوئ نو باغې سره خبره وکړي کو وای پکې نو بیا پکې وکړي اینڈ سی فریټ ڈی ڈی پی ہاں سی فریٹ چوز دے لکا دو قسم فریٹ یا دو قسم شپنگ ہی کنا یو سی یو ایئری نو سی بانے دائی چ لگ وقت ڈیر لگی خو پیسے پہ لگی لگی کمے او پا ایئر فریٹ بانے دائی چ لگا ساسو پیسے ڈیر لگی خو پا منڈا جی نو بعض وقت خلق چ لگا ڈیمانڈ زیادتی او ساسو پا مارکیٹ کے ساسو داغا چ دے آگا پروڈکٹ چ دے آگا کمے نو تا خلق بیا ایئر فریٹ کئی کن نارملی چ دے نو سی فریٹ دے سمندر پلار ڈی ڈی پی شپنگ ڈیوٹی ڈیلیوری ڈیوٹی پیڈ کنا دے تو وئی دا ډیر زیاته ضروری خبره ده ډی ډی پی شپینګ چې کم دی نو هغه لکه د دینه بغیر چې دی تاسو د چا سره دغه مکو ډی ډی پی دی ته وایي چې د اول نه د اخره پورې امازان ویر هاوس ته به هغه رسی دا ټول په دې چې کم ټیکسیز دي په دې چې کم ډیوټیز دي نو هغه به سپلایر ورکوي تاسو به سره دا خبره کوئ نو ډی ډی پی شپینګ ستاسو لپاره ډیر ښه دی او لکه ویر هاوس ان یو ایس اے یو ایس اے ته فرض کوي موږ لیکو د هغې ویر هاوس پورې دا خبره ډیره زیاته ضروری ده دا تاسو بیا په حکومت ها which service you will use from the location to amazon ha laka bya bata so ache laka kala che di ra waligi awal khuba da khpal zena di aga sea port ta waligi khpal mal ke bya sea port na bada de port ta ra war si usa port ta usa port na bya chi uri de amazon warehouse tan ta so bala kam service istemal aksar de dre services de ra me che da istemaligi لکه تاسو به ډی ایچ ایل وای یو پی ایس یا فیډ ایکس دا ته پوسټه وکړئ خا دا ټول بیا لاندې لیکلی چې لکه مالا دا کوشچن جوابونه کو تاسو راکئ نو زه بس تاسو ډیر زیات مشکور یم نو دې دا به لکه تاسو سپیسیفیکیشن کوئ وز دې خبره لا راځم چې لکه تاسو چې کله دا دغه کولاو کو نو دلته به تاسو ته راشي چې ټریډ شو کټګریز سنټرل ها دلته انسپیکشن سروسز ها دا دلته زر اعظم لکه دا تاسو دلته راشه کنه په دې بایر سنټرل کې بیا تاسو کته شه بلاک ټریډ اشورنس دا کې سی پی سی او بیا پروډکشن مانیټرینګ انسپیکشن ما چوي انسپیکټر به هایر کوي کنه نو انسپیکشن سروسز دې بیا دای شه لکه دا تاسو کته شه چې تاسو پروډکټ مانیټرینګ ټکې 48 باندې او بیا چې انسپیکشن دی کوي دا ډیر زیات ضروری دی ښه تھرډ پارټي انسپیکشن دی علی بابا پتروي لکه په دې کې بیا د سپیسیفیکیشن ورکړی تاسو کته شي چې څومره تصویران اخلي څه کې صحیح ده غو نو دا $118 باندې د انسپیکشن او بل دلته چې دی هغه دا لکه دا بیا تاسو کلیک کوي په دې باندې مخکې لاړ شئ انسپیکشن دغه ټول ټرمز کنډیشن تاسو کته شئ نو لکه دلته به تاسو خپل انسپیکشن چې دی هغه به دا ګوري چې یاره دوی به څومره وخت اخلي څومره تصویرانو موږ ته رالیږي څنګه به دوی انسپیکشن کوي
نو دا به بیا تاسو تفصیل سره وګوره او دلته به دیته چې کله تاسو کلیک کوي نو دلته به پیسې جمع کوي هغو طالبا بات او هغو بیا خپل انسپیکشن. خو دا سټیپ ډیر زیات ضروری دی ځکه چې که تاسو ته ډیمیج پروډکټ راشي یا کوالټي صحیح نه وي نو بیا به لکه تاسو سره ډیره غټه مسئله او هلته به ناسي نو بیا به هیڅ هم نه کیږي. ٹھیک ہے دا خو انسپیکشن سروسز بہ حوالہ رالو ہاں کل چاسو خپل اکاؤنٹ کو لاؤ کہ ادا انٹرفیس تاسو راشی نو دلته بیا تاسو کته شي چې کله بیا دا غوسره تاسو د آرڈر خبره کوي فائنل نو آرڈر چې دین لکه هغه دا ترو ٹریڈ اشورنس. ٹھیک شو آرڈر ٹریڈ اشورنس دلته چې تاسو کله راشی نو دا خبره بیا به دا کله چې کولاو شي نو کانٹریکٹ یعنی دا بیا پیمنٹ شپمنٹ ریسیونگ ریویوز. ہاں دلتا ٹریڈ اشورنس والا چاہیے پیمنٹ پروٹیکشن ہی دلتا دا شپنگ پروٹیکشن ہی او پروڈکٹ کوالٹی پرو ہمیشہ با چی ٹریڈ کوئی پا دے علی بابا ڈاٹ کام پا دے کانٹریکٹ بانے بھائی کوئی دلتا تاسو کم کرنسی یوز کوئی خپل ای میل بہت سارا ورک ہے ایڈ پروڈکٹ دلتا بیا تاسو پروڈکٹ دب تاسو پخپل تیار کے کمنے والے ورک ہے ناغ بے دلتا اپلوڈ کی کنتا سو پخپل ہم اپلوڈ کوئی شئی ایڈ پروڈکٹ ریکویسٹ. ٹھیک شو بیا غټه خبر پکې دا ده څنګه چې ما تاسو خبرو کې شپینګ اډرس دا شپینګ اډرس به تاسو له هله درکې چې کله تاسو الته خپل پروډکټ لیست کړئ فائنل اډرس به الته هغه درکې عموما ټیکساس والا دا ویئر هاوس ته چیزی خو بهر لکه تاسو به هغه ته وایي چې زما یو ایس اے ته به شفټ کوو خو له ما سره اوس له اډرس نشته نو بیا بدلته تاسو هغه اډرس بیا وروسته لیکلی شي خو هسه خبره نه هغه تقریبا لږ ډېرې پیسې کته پورته کې بل دغه ته لیږي هغه څه مسله نه وس شپینګ میتھډ بس یې لکه دا بیا هم تاسو ما څنګه تاسو خبره وکړه ایکسپریس کې خصوص نه لیږي سی فریټ ته عموما په سمندر باندې راځي ایئر فریټ لینڈ فریٹ لینڈ فریٹ خو دلته دې نه کیږي نو سی فریټ یا ایئر فریټ به دا به سره تاسو ولته خبره کړی تاسو کولای شي دا اوس دا ضروری ده چې پلیز سلیکټ کنه په دې کې به تاسو یو دغه سلیکټ کوی هغه کم چې ما تاسو ته خبره وکړه نو دې له تاسو راشي دا ډیر غټ ضروری ده ټرمز څه دي کنه لکه اوس دا مختلف ټرمز دي په دې کې اوس تاسو ګورئ لکه دلته بایر چې دی ټول هر څه چې دی بایر کوي په دې تاسو کوته وایي چې یاره مونږ به شپینګ ای ایکس ڈبلیو ای نو ټول په بایر دی ورو تاسو پسې هلته ځئ نو دا خو نه کیږي ځکه چاینه ته به څوک ځي او بیا ایکسپورټ کسٹم او بیا کیریج او بیا انلوډنګ او بیا بل ځای ته وړو بیا دا هغه اخري سره پورې چې دی امپورټ ډیوټي دا په ټول بایر باندې که ښکته تاسو راځئ نو بیا په دې کې ګوره سپلایر ځینې سیزونه اخلي نور په بایر ته پرېږدي او اخر چې کومه خبره ما تاسو ته کوله ڈی ڈی پی شپینګ ګوره ڈی ای پی به هم نه کوئ ځکه چې بیا تاسو امپورټ ډیوټیانې دا په تاسو راځي نو ڈی ڈی پی شپنگ لچ کله تاسو راشه کنه دا بو سر خبر کو نه پدې کې دا غ ځنا لوډینګ هم په سپلایر شو کنه دا سومره خانی چي دي دا سومره انشورنس ور دي ک ټیکسز دي ک نور څه دي نو د اخره پوره لکه بیا امازون ویئر هاوس ته رسیدو پوره ټول ذمہواری به بیا دا غوي دا پیسې به غور کوي نو تاسو به همیشه د پاره چي دي دا ډی ډی پی شپنگ به دا کوي سلیکټ کوي ښا شپ ان بیا به تاسو دا ویلي شپنگ فی دا بیا بهرحال دغه سره ته هغه به خپل دغه کوي تاسو به سره خبره خلاصه کړي ډسپیچ ډیټ کومه ورځ باندې دا راځي ښه دلته بیا خبره دا ده چې لکه همیشه دپاره دا به ګورئ چې یاره تاسو ته ټول نه ښه پیپل ځینې خلک پیپال باندې کوي ځینې چې دینه آنلاین ټرانسفر کوي ځینې د بینک سره ځینې وایر ټرانسفر وي او ځینې ماسټر کارډ یا ویزا استعمالوي نو ښه طریقه دا ده چې لکه تاسو به ورته دام وایئ چې یاره پیمنټ طریقه تاسو کومه کوئ ویزا نو ویزا د ټول نه ښه طریقه ده کریډیټ کارډ والا او دغه شانتې دا به بیا سبمیټ شي ښه د دې نه پس چې دغه خبرې وشي نو بیا مونږ د کمپنۍ سره کانټریکټ سین کوو پرچیز آرډر کانټریکټ ته. ٹھیک ده دلته فرسٹ پارٹی تاسو دلته خپل نوم لیکئ که د برانډ نوم لیکئ که کمپنی دا غلی کوي او بیا پرچیز کانټریکټ چا سره کوئ سیکنډ پارٹی کم سره چې تاسو کم چې تاسو سپلایر دی کنه نو هغه نوم بدلته ولیکلی شي. ٹھیک شو بیا به د دې پروویژن صحیح دا لاندې نو پروډکټ چې تاسو کم وي چې د هغې څومره د هغې د تعدادی 1000 پی سی دي 500 دي 2000 دي هر څومره چې 500 نه کم خو مه کوئ او بیا به د هغې تاسو ډیټیل لیکئ پروډکټ ډیټیل کنه کم سپیسیفیکیشن چېرته ما وویل لکه د هغې سایز بسی او وزن بسی او ډایمینشنز او نور چې کومې خبرې ټول به ولیکئ بیا انسپیکشن بیا پکې لکه دا خبره تاسو مینشن کوي چې په تھرډ پارټي باندې موږ انسپیکشن کوو هغه دې ته تیار دي او دا دا خبرې به پکې چې لکه هغه به څه انسپیکټ کوي دلته تاسو چې کله لیبل لګوي هغه به انسپیکټ کوي او باکسز او دا ټول تفصیل تاسو په دې کې کتای شئ ون بای ون او په خپل حساب بیا لیکلی شئ بیا به اوسره دویمه خبره تاسو دا کوئ چې پروډکشن ټایم نو پروډکشن ټایم په سی فریټ ته پاره نو به وایي چې یاره نه دا خو شپینګ دی پروډکشن ټایم او پروډکشن ټایم به تاسو د هغو سره کېدی چې لکه په څومره وخت کې موږ له تاسو دا دغه تیارولی شئ که نه عموما دې څوک شل ورځې اخلي څوک یو میاشت اخلي څوک دوه میاشتې نو دا به سره تاسو کېدی خو په دې کې به سره بیا تاسو دا وایئ که پرسکه
د دې نه وګور زیاتیږي نو موږ ته به د روزي مخکې وینا کوي او بیا که نور وګور زیاتیږي نو موږ سره به دا اختیاري چې موږ له تاسو 5% ډسکاونټ بیا راکړي د هر وګور ورځو لپاره یا په صحیح حساب چې تاسو اګری کیږي کنه نو دا ټول هغه په پروډکټ کې بیا سره فلاز راوځي لکه یو پروډکټ داسې چې په هغه کې سم مسله انسپکشن والو په کې سم مسله راوستو نو هغه بیا تاسو چینج کوي هغه په هغه تاواني او دا ټول خبره بیا تاسو په دغه حساب لیکلی شئ بیا په شپینګ کې ورته دا وایي چې لکه شپینګ ما چې څنګه ووایي که دا سی فری ټي یا که ایئر فری ټي نو په هغه حساب باندې بیا تاسو ورسره خپله خبره کولی شئ او ډی ډی پی شپینګ ورسره یاد کړئ ځکه ډی ډی پی نه بغیر تاسو بیا ګرانه به شئ ډی ډی پی شپینګ کې دای چې لکه دا به ورسره هم بیا ولیکئ چې ټول څومره دغه یې کنه ډیوټیز او کلیم لکه دا لیکلي د سیکنډ پارټي ویل بی ریسپانسیبل فار کلیئرنګ آل ټیکسز ډیوټیز اینڈ کسٹم کلیئرنسز اپ ٹو دا ڈیسٹینیشن دا خبره ضروری ده چې لکه دا امازون ویئر هاوس پورې څومره چې هم په دې کې سی پی سی خرچه راځي کا ډیوټي په نوم یې کا دا کسٹم په نوم یې نو هغه ټول هغه ذمورین چې دا ته بیا تاسو ولیکئ او بیا به په سو کارټن کې سو راځي لکه 34 ماسٹر کارټن ان ټوټل دی او پارې کې 30 پیسز دي دا لکه دا غږ د پاره علماء لیکلو نو دا شانت تاسو خپل په کې سپیسیفیکیشن کولای شي ها ټوټل کاسټ دا خبره به سره بیا لیکي چې لکه ټوټل کاسټ دې دونه دي ټوټل چې څومره په دې باندې راځي سره دا شپینګ او بیا سنگل پیس کاسټ دونه دي او په دې کې چې دی به مونږ سپیسیفیکیشن کنه چې کوم سپیسیفیکیشن یا کوم کرایټیریا تاسو ته جوړ کړی ده او بیا سی فریټ شپمنټ چې دی نو دا هغه دونه دی او بیا ګرینډ ټوټل دونه دی دا ټول ورته تاسو دا کوي په دې کې بوتلې کوي بیا پیمنټ آپشن څنګه چې ماته تاسو ته وې نو دغه ته وې اپ فرنٹ کنه اپ فرنٹ چې دی نو هغه 30% به درکو او 70% به ډیو شپمنټ سره دا خبره سره تاسو کولای شئ کانفیډینشیلټی کې به دا سو وایي چې لکه تاسو په خپل برانډ جوړ کو یا په لوګو جوړ کو نو دا ټول یا ډیزاین تاسو ورسه چو نو دا ټول چې دی نو دا به هغه به دغه دی ته باونډ دی خبره ته کم نه والا چې لکه دا بچا سره نه ډیسکس کوي تاسو ډیزاین تاسو آرټ ورک تاسو امیجز هر څه چې دی په سکایپ باندې یا په هر څه ذریعہ باندې گلوبل سورسنګ امازون باندې یا په بل څه باندې دا باندې شیر کولای دلته بیا تاسو فرست پارټي خپل تفصیل بولی کوي او برانډ اونر د خط بشو دلته باغ ولي کی نو دا چې دی دا پرچیز آرډر کا کانټریکټ دی نو دا به زه دغه کې ډسکرپشن کې شامل کوم په دې حساب باندې تاسو بیا دا اوسره دا ډسکرپشن حمل ګرو تر دې خو را ورسېدو ټیک شو تاسو د سپلایر سره رابطه وکړه او ټول خبروم فائنل کړه دا کانټریکټ پرچیز کانټریکټ پورې اوس نیکسټ یا مخکې موږ څه کوو مخکې به اوس دای چې لکه موږ خپل پروډکټ د پاره یو پی سی بار کوډ دا بار کوډ چې کوم په دې پروډکټ لګېدلې هغه به اخلو څنګه به اخلو کوم ځای کې خاغستې شو بیا دا هغه نه پس کو موږ خپل پروډکټ لکه نوم ورکو برانډ جوړو کنه نو دا هغه د ټریډ مارک څخه څه ده دا هغه د لوګو څخه څه ده نوم چې موږ سرچ کوو چې د چانه هغه به څنګه سرچ کوو که بیا موږ د خپل برانډ سره یا پروډکټ سره کومګه دغه کو دا سپه سیل لګونو کیو آر کوډ چې کوم دی وجود هغه به څنګه جنریټ کو که غواړو او د دې سره سره که موږ دا خپل برانډ بیا رجسټر کو اول خو به څنګه ګورو چې دغه برانډ نوم د چانه او بیا که رجسټر کو په یو ایس کې نو په یو ایس ټریډ مارک رجسټریشن پیټنټ او ټریډ مارک رجسټریشن چې دا کوم آفس ته دا هغه سره طریقې کار دی هغه لمون سره څنګه نیو شو او هغه پسو کیږي نو دا ټول خبرې چې دا پر روانه ویډیو کې او د دې نه پس موږ بیا خپل لیسټینګ کوو مننه